مبارک شي مسلمانانو او خوشاله شي. ډیر زیات د خوشاله زیره دی او یقینا چې په دې زیری باندې به هغه خلک ډیر انتهایی زیات خوشاليږي د چا چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره مینه او محبت وي. یقینا هغه به په دې زیری باندې خوشاليږي هم او دا زیره به هغه نور مسلمانانو ته هم رسي. دا ویډیو به شیر کړئ په دې نیت باندې چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره مینه او محبت ده. زموږ عزتمندو زیره دا ده کنه چې سورہ مخکې تاسو په علم کې ده چې د کوټي یو کسره پاسېدلو او هغه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په شان کې نازیبه الفاظ استعمال کړو. داسې الفاظ استعمال کړو چې په هغه باندې د ټولو پښتنو مسلمانانو زړونه دردېدلو او ټول مسلمانانو زړونه په انتهایی زیات خپه شوي. نو بیا د کوټي د پولیس یو شعر را پاسېدلو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم حقیقي عاشق را پاسېدلو چې داغه نوم سعید خان سرحدی دا نوم یو اگر پاسېدلو او هغه دغه خنزیر جهنم ته رسولو. نو دغه د وجه بیا دغه سعید خان سرحدی چې دی بیا په جیل کې و. نو بیا ټول مسلمانان پریشان او خپو په دې باندې چې دا سعید خان سرحدی چې د جیل نه آزاد کړي شي د جیل نه رها کړي شي. دا د هر مسلمان چاهت د هر مسلمان آرزو او خواهش. نو الحمدلله ټول مسلمانان خوشاله شي. سعید خان سرحدی حقیقي عاشق د جیل نه رها شو. الله رب العزت وته رهایی ور نصیب کا. ویډیوګانې تاسو وینئ چې د جیل نه را بهر شو او تاسو د دې عزت ته وګورئ. په کور کې تاسو وګورئ دا ویډیوګانې په کور د سونه رشت په او سونه خلک د استقبال ورته دي دته مبارکباد د پاره ورته دي دته مبارکباد ورکي د سره ملاويږي د سره مینه او محبت ساتي. زموږ مندو د سعید خان سرحدی دا رهایی او دا دونه عزت چې د دا پیغام راکړي چې اے خلکو اے مسلمانانو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره صحیح طریقې سره چې څوک عشق او محبت او مینه ساتي کنه الله رب العزت هغه ته داسې عزت ورکړي. الله رب العزت هغه داسې کامیابی چې ناممکن کارونه الله رب العزت هغه لپاره ممکن بیا جوړي. زموږ عزتمندو راځي چې موږ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره عشق او محبت وساتو مینه محبت وساتو. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سنت په خپل ژوندۍ کې راولو او چې څنګه سعید خان ته الله رب العزت عزت ورکو نو ان شاء الله الله رب العزت به موږ ته هم بیا داسې عزت راکړي داسې مینه او محبت د خلکو په زړه کې به الله رب العزت زموږ بیا ورواچي. او کچره مو ته د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره صحیح طریقې سره مینه او محبت وساتلو او د نبی علیه الصلاه والسلام سنت موږ اپناو کړل. زموږ مندو ډېر د خوشاله زیره دی. زه په خپل انتهایی زیات خوشحال شوم چې دا خبر می وریدو د دې دا ویډیوګانې می وکړې چې د جیل نه آزاد شو او کور ته ډیر په عزت سره ورسېدو خلکو سره مینه محبت وساتله. یقینا چې زه ډیر انتهایی خوشحال شوم. آیا تاسو په خوشحالي که خوشحال نه تاسو را سره په کمنټ کې خپل رائے شریکه کړئ ټیک شو او کوشش وکړئ چې دا ویډیو ډیر شیر کړئ ډیر شیر کړئ چې هر عاشق رسول دا ویډیو ورسیږي او هغه په دې خبر باندې خوشحال شي او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره هغه عشق او محبت انتهایی زیات شي. الله رب العزت خوشاله باد ساته. دعاګانې کوي دعاګانې وکاو. الله پاما.